او یا فیصد خلک به بې غوږو ګرځېده که کارغې له دې باز غوندې وزر ورکړی وی دنیا که تماشه نه ده خو بیا به تماشه وه چې خر له دې د دې خوی سره ښکر ورکړی وی ډېره مننه په ایمان خوار شي شیر عالم او د تماکو په پاڼه چا کړي مرګونه د تماکو په پاڼه چا کړي مرګونه او جاړې مې مونۍ چې ما بنا حلاله وینا سرې منګولې وار په وار وخې او جړه کوینا جاړې مې مونۍ چې ما بنا سلمې در پورې سلب نورې راکې سلمې در پورې سلب نورې راکې سلمې لالیه د بنګلو واغستې ځکه د یو درهم سړی نوم خو ډالره ته مې په روپو واغستې ډېره زیاته مننه د دغه رڼا ادبي ټولنې د ملګرو ډېره زیاته مننه دغه ناستو خلکو ډېره زیاته مننه دغه مشرانو چې په دې دومره ګرمۍ کې په ټولو باندې خولې بهیږي خو بیا هم موږ اورئ موږ برداشت کوئ ډېره زیاته مننه یو څو شعرونه ته نوي ویم او بیا درته زاړه ویم او تاسو هم ټایم نه خرابوم په ما هم ناوخته ده شعرونه واوره یاره چې آو جناب کله کله سکو شراب کله کله هر وخت بې سوره نه یو خراب کله کله او ګرانه لالیه ګټه دا ثواب کله کله د چا په خوله د چا په لاس رالیږه یو ګلاب کله کله لږې به شډلې وي مټاکې وي اورئ خبرې به مې پاکې وي ونو ته په څانګو باندې مخې جا لنډې لنډې لارې خطرناکې وي هېڅ نشه مشه تماشه نه کوي ځینې خلک هسې په هوا کې وي پېغلې چې بې روره وي بې شوره وي پېغلې چې خپلواکې وي چالاکې وي مین دي شي خو داسې په بلا دې سړی نه شي د چا سره په ټوکو کې رښتیا دې سړی نه شي که وخت راکوي زه انتظار کوم راځي دی که ټاله ځي راځي نو اډورا دې سړی نه شي کوي دې د عربو دوزخي مسافري خو د کور کلي د خلکو د خندا دې سړی نه شي سړیه د ناکامه نه سړي ته سړی وایو سړی دې وي سړیه خو د چا دې سړی نه شي تا پرې ګیله د زړګي سره وکړه ما خو په ټوکو کې خبره وکړه په نصیبه به د دولت نه وګڼي مسافري دې ښه په نره وکړه ما درته نه وې ماله هېڅ مه راوړه ته هغه خپله زوروره وکړه د سترګو د جنګونو عادت یاره د نیزو او تورو جنګ به دې خوښ نه شي د شیشې په محلونو کې لوړ شویه دا چوپال او دا ملنګ به دې خوښ نه شي جار د پیو د پیروي په شان سپینه نه زما دا سوی رنګ به دې خوښ نه شي تا ټول عمر د انګورو بسکلې د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نه شي په صراط مستقیم روان ته وایه منیر جان لوپر لپنګ به دې خوښ نه شي بې بنګو بې شراب نوشیو مې نشه کړې که نه یا جنۍ د مینې په سبق مې اموخته کړې که نه جنۍ د مینې په سبق مې اموخته کړې که نه ګوره ګډوډ مې درنه څنګ د کور کارونه کړه په نیمایي مې درنه پاتې سبقونه کړه درته مې یاد د شاعرانو کتابونه کړه یا په ځان مړې وړې په ځان پسې مې مړه کړې که نه جنۍ د مینې په سبق مې اموخته کړې که نه جنۍ د مینې په سبق مې اموخته کړې که نه یو څو ټپایزې راته کوم زړونه یې ټک شوي د خفګانه وینې یې ساسي له ارمانه و په بنګو یاد میرزا خانه یا چیلما راواله خماریان راغلی دینا چیلما راواخله خماریان راغلی دینا څنګه ونچاو دې څنګ زړوې کاڼې د اوسپنې د غروې یا په ناوګۍ کې اوبه نه وې و د میمونې د وینو راغلل
سیلابونه د میمونۍ د وینو راغلل سیلابونه یا په ځوانۍ د ځانه ورکه یا په ځوانۍ د ځانه ورکه الله دې زور د زړه وبکه و د بنګلې د سره لکه ګولیه په وار که جینکیو بوله زینا ګولیه په وار که جینکیو بوله زینا زړه دې خالی مشه د غمه ځوانې دې توی شه بې موسمه په ایمان خوار شي شیر عالم او د تماکو په پاڼه چا کړي مرګونه د تماکو په پاڼه چا کړي مرګونه په خوله یې مسلسل دعا ده والله که ټکی وارخطا ده یا مورې د ځان سره لګیا ده رامداد د تیښتې سړی نه دی مړ به وینا رامداد د تیښتې سړی نه دی مړ به وینا او جاړې مې مونۍ چې ما بنا حلاله وینا سرې منګولې وار په وار وخې او جړکه وینا جاړې مې مونۍ چې ما بنا بس رامخ کې شي د چا چا په سرونو کې چخکر دی چې ماته کوي هغه مرغۍ سرې مخو کې ګرځي د چتی سمخو کده د چتی سو زر دی دا ټول خلک په ما منافقت زده کول غواړي دا ټول خلک زمانه پر اختیا او مرور دی هغه راته شوروله یا کزاره کړې وه پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه د ورځې به په لس وارې مندر ته تله راتله د ورځې به په لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه که نور څوک مې خبره د زندګۍ د حاله نه وو نو تا ته خو مې ټوله قیصه یاره کړې وه هغه خو ما ته پته د په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما دپاره کړې وه که یاد دې شي د پورې غره په سر د زړګي سره ټپه مې درته څومره مزیداره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یرولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه زما موریدو دا چې زه پکې بندي یم دا زنځیر زما موریدو یو باچا زما غلامو یو وزیر زما موریدو ډېره مننه